هدايت الله لكي مرات شاغي احمد زيكي كارجي مخي مي پرچون دکان کول خو سه نه شو کا وایا غا هم بچی می وړ وړ دی شوګر مسله می دا او دی ل وجن دا خپل کې می پیپ شو و ان شاء الله بس یاد کار روان دی نا نا او کوي روپي شاندا خسته یار چارا طويل مخ کې هغه کارت براتو داسې او شنه خدي کارت غوندې کارت کنا بیچاره طويل چې و س خپل شنه خدي کارت هم سیات کارت دا دل تدیر خی علاج روان د پسیات کارت باندې ان شاء الله مخ کې چور مو علاج پکړه دا پېښور چې په سلا د پیپاز استپال کې یو بوټ هم پجور کړی دی موږ بچی دا وایو چې ډېر د شکرای دی غریب خلکو پاره چې دوره غټه کار د کنه ول بز جام ته وشم چې دی ګرانی ګرانی چې مثال د چایا مړې مخاله کنست دا کرشته خبرې بلو زاب ز پروت و علاج مې نه کې د ډېر په پیسو چې کوم واخ ما خپل وس وک خو نه کې د خدای ډېر غټ علاج ما خپل ډېر ورچو وار پکړای د علاج لکه سیات کارت باندې دا د جاري یا مشه د پر د خو جاري چې بالکل دې بنکون ونسی زدي سیات کار علاج نه مطمئن.